السلام علیکم د پښتو روټ چینل له طرف څخه زه یم ستاسو کوربه مطیع الله عابد. دوستانو که چیرې تاسو د جیمیل اکاونټ نسئ جوړوئ نو دا ویډیو بالکل ستاسو لپاره ده. نن به موږ تاسو ته ښیو چې څنګه کولی شئ چې په خپل موبایل کې په ډېر کم وخت سره جیمیل اکاونټ جوړ کړئ. نو درځئ د ویډیو په طرف، ویډیو تر پایه وګورئ. دوستانو بیا هم ښه راغلاست. ویډیو شروع کولو څخه مخکې زه تاسو ویل غواړم که چیرې تاسو ورځ پورې زموږ یوټیوب چینل پښتو روټ سبسکرایب کړی نه وي نو زر یې سبسکرایب کړئ او ورسره د څنګ باندې د ګنټۍ نښان باندې هم کلیک کړئ تر څو زموږ هره نوې ویډیو تر ټولو مخکې و تاسو ته در ورسیږي. نو دوستانو د جیمیل اکاونټ لپاره به تاسو راسئ، سمپل به جیمیل خلاص کړئ په خپل موبایل کې. کوم وخت چې جیمیل خلاص کړئ بیا چپه لاسه په سر کې 3 لاینونه دي، دې ته اپشن وایي، پر دې اپشن باندې به کلیک کړئ. پر دې اپشن کوم وخت تاسو کلیک کړئ بیا به لاندې راسئ، لاندې سره رالاست بیا سټینګ ده، پر دې سټینګ باندې به کلیک کړئ. سټینګز کوم خلاص دوستانو دلته تاسو ته آیډیانې راځي، دا هغه اکاونټونه دي چې تاسو یو وار په دا موبایل کې خلاص کړي. نو که چیرې تاسو نوی اکاونټ جوړوئ نو بیا پر دا ایډ اکاونټ باندې تاسو کلیک کړئ. کوم وخت تاسو پر ایډ اکاونټ باندې دوستانو کلیک کړئ دغه بعد بیا دلته تاسو اپشنان راوړئ، سیټ اپ ایمیل، تاسو بیا پر ګوګل باندې کلیک کړئ، تاسو د ګوګل دا جوړوئ. دغه بعد بیا دلته چیکینګ انفارمیشن دلته به یو څه وخت اخلي. دغه بعد تاسو بیا لاک راځي خپل موبایل دا خپل لاک په د موبایل دا خلاص کړئ. دغه بعد بیا کار پر دې باندې شروع کیږي. کوم وخت دا مکمل وسو تاسو ته بل سکرین راوړي، په دې سکرین کې درته وایي خپل ایمیل یا فون نمبر سي دلته کې ووي او آی ډي مخلاص کړئ. نو دوستانو دغه وخت تاسو راوړئ، تاسو آی ډي جوړئ. که چیرې تاسو نوی آی ډي جوړوئ، نوی اکاونټ جوړوئ نو دغه دپاره به لاندې راسئ، کریټ اکاونټ باندې به کلیک کړئ. کوم وخت کریټ اکاونټ باندې کلیک کړئ دوستانو بیا راځي فار مای سیلف ټو مینیج مای بزنس. نو تاسو د خپل ځان لپاره جوړوئ، تاسو په داولي باندې کلیک کړئ فار مای سیلف. پر دې کوم وخت دوستانو کلیک کړئ بیا تاسو دا سکرین راوړي، په دې کې درته لیکي خپل نوم ورکړئ اکاونټ ته. نو زه دلته ساده تاسو هر شی ورکوئ تاسو خوښه ده. زه دلته مثال ورکوم عابد خان او لاندې کې کوم ده لاست نیم ده، په دې کې ما ورکړئ 007 سټار. کوم وخت تاسو خپل نوم ورکړئ دوستانو دغه بعد بیا لاندې راسئ، شنه بټن ده نیکسټ، پر دې باندې به کلیک کړئ. پر دې سم کلیک کړئ دوستانو، په دې سکرین کې تاسو ته وایي تاسو د خپل پیدایش ورځ او خپل جنس معلوم کړئ. په دې کې نو دلته په اوله خانه کې د مونت یعنی په دې کې به تاسو میاشت معلوموي چې کومه میاشت او پیدایش ده. په دې کې زه ساده مثال سپتمبر راخم. په دویمه خانه کې زه دلته 14 لیکم، 14 تاریخ، او په دریمه کې زه لیکم دلته کال 2000. هغه بس په جندر کې دلته جنس ته یعنی کوم جنس ده، نو زه دلته میل لګوم. کوم وخت پر دې باندې نشان ولګوئ هغه بعد په داشنه بټن نیکسټ باندې تاسو کلیک کړئ، تاسو مخته لاړ شئ، انتظار وکړئ. هغه بعد تاسو ته دلته داسې ایمیل اډرس راوړوي، یعنی په دې کې تاسو کوم یو خوښ تاسو خپل اډرس جوړ کړئ. نو دوستانو ورته ګورئ په اول سر کې دی لیکلي دی عابد خان سټار 408@gmail.com، یعنی تاسو دا خوښ ته کوم دا خوښ ته سټار عابد خان 05@gmail.com. نو په دې کې تاسو هر یو خوښ پر هغه باندې نشان لګوئ، کې پر اول لګوئ، کوم پر دویم لګوئ، تاسو خوښ هغه اډرس بیا تاسو راخستئ شئ. په دې کې تاسو کوم اډرس خوښ پر هغه باندې نشان ولګوئ، دغه بعد بیا تاسو اډرس دا هغه دغه جوړیږي. لیکن که چیرې تاسو غواړئ چې ځاني اډرس جوړ کړئ، لزانه سره جوړ کړئ، نو دغه بعد بیا پر دریمه خانه باندې کلیک کړئ، هغه ته لیکلي دی کریټ یور اون جیمیل اډرس، یعنی ته د خپل ځان سره جیمیل اډرس جوړ کړه. پر دې کوم وخت دوستانو تاسو کلیک کړئ دغه بعد بیا دلته تاسو خپل جیمیل اډرس دا غلط ځان ورته لیکئ شئ. لکه اوس ما دلته ولیکل عابد خان 007 سټار، دې بعد @gmail.com چې دا هغه دوستانو دی په خپل لیکي، هغه ضرورت نشته. نو تاسو بیا نیکسټ کړئ. کوم وخت دوستانو نیکسټ کړئ دلته دا یو مسله راوړوي چې دا نوم چې دا لمخه استعمال شوی ده، نو تاسو به صرف هغه اډرس دا یو څه تبدیلی کې وکړئ. نو دلته سټار مخته یو بل شی لیکم، لکه ما چې ولیکل JB سټار. کوم وخت دا ولیکئ دوستانو بیا پر نیکسټ باندې بیا کلیک کړئ، دا ورسره دا کار شروع شو. دلته به انتظار وکړئ دوستانو، دغه بعد تاسو د پاسورډ ځای راوړئ، یعنی دلته تاسو خپل آی ډي سیده اکاونټ سیده دلته کوډ ولګوئ. نو په اوله خانه کې به تاسو خپل کوډ ولګوئ او په لاندې خانه کې سیده هغه به هغه کوډ ولګوئ، دواړه به یو رقمي بیا کار کوي. کوم وخت تاسو دلته کوډ ولګوئ دغه بعد بیا پر داشنه بټن نیکسټ باندې تاسو کلیک کړئ، مخته به ولاړ شئ. په دې سکرین کې به دوستانو تاسو خپل موبایل نمبر لیکئ، نمبر لازمي دی
ولې سي کبل څوک یو وخت تاسو آی ډي خلاصوي لا بل مشکل لا تاسو پاسورډ یې سي کوډ یې خپل آی ډي دا بیا تاسو پر دغه نمبر په ذریعہ سره بیا خپل کوډ اصلوي سي نو دلته خپل نمبر ولیکئ لکه زه دلته لیکم بس صرف دلته کلیک به د خانه کې خپل د موبایل نمبر سدي هغه ولیکئ نو بیا دغه بعد سلاند راسي دلته شنه بټن د پرغه باندې لیکلي دي یس آی مین دا پر کلیک دوستانو تاسو به مخ ته ځئ نو ما سده الریډي پر نمبر باندې یو اکاونټ جوړ کړی دی نو زه نه غواړم دا پر جوړ کړم زه راځم دا نمبر ځینې ډیلیټوم کوم څه ما دا ډیلیټ کو دوستانو دغه بس بیا لاندې راځم او پر سکیپ بټن باندې کلیک کوم نو دوستانو که چیرته تاسو اول ورته آی ډي جوړوي اکاونټ جوړوي نو تاسو په نمبر راچوي دغه بس پر داشنه بټن یس آی مین باندې کلیک کوئ کوم تاسو کلیک دوستانو تاسو به مخ ته یو بل سکرین راوړي لیکن زه دلته نمبر نه کاچوم زه صرف پر سکیپ باندې کلیک کوم دا سکرین سیده د علامه دور سي کوم دوستانو تاسو پر یس آی مین یا پر سکیپ باندې کلیک نو تاسو بیا بل سکرین راوړي لکه دا پر دې باندې دوستانو لیکلي دي تاسو د اکاونټ اډرس لیکلی ده او تاسو اکاونټ نوم لیکلی ده دا د جیمیل اډرس دا پر دې اډرس په ذریعہ سره بیا خپل اکاونټ په تاسو دوستانو خلاصوي سي نو عابد خان 007 سٹار سیده دا سیده د زموږ د آی ډي د اکاونټ نوم ده او لاندې کوم ده د جیمیل اډرس ده نو عابد خان 007 jb@gmail.com دا به دوستانو تاسو په خپل آی ډي په ځای کې وای بیا به کوډ ورکوي په دې اډرس په ذریعہ سره بیا تاسو خپل اکاونټ خلاصوي سي نو دا تاسو یو ورشه سي کې دلته دغه بعد بیا پر نیکسټ بټن باندې کلیک کړئ کوم دوستان تاسو پر نیکسټ بټن باندې کلیک کړئ بیا تاسو بل سکرین راوړي دا به تاسو لاندې کوي او بیا به لاندې راسي آی اګری باندې کلیک کړئ پر دا آی اګری باندې تاسو دوستانو کلیک کوي بیا چیکینګ انفارمیشن تاسو راوړي چې انتظار وکړئ دغه بعد بیا دلته ایکسپټ راځي د ګوګل سرویس لتر بس هغه به ایکسپټ کړئ بیا چیکینګ انفارمیشن راسي دغه بعد دوستانو کوم سټینګ رالی اوس په دلته کوم اکاونټونه تاسو خلاص کړی لمخه هغه زه تر رااله هغه به مکمل دلته تاسو ته معلومیږي که چیرې دوستانو د اساس نوې اکاونټ نه معلومیږي نو څه انتظار به تاسو وکړئ هغه د دې بعد سلوډیږي بیا دلته راځي نو دلته ګوره فلال نسته د دې بعد سمشت راځي دا رالی عبد خان 007 jb@gmail.com دا څه دا اوس موږ نوې اکاونټ جوړ کړی دا یو ده نو دا دوستانو ما تاسو مخته د جیمیل اکاونټ جوړ کړی اوس دوستانو که چیرته تاسو په ګوګل کې پلی سٹور کې یا په یوټیوب کې دا خلاصوي په دې باندې لوګین کیږي هغه به څنګه کوي هغه هم درښیم نو دلته له د سټینګ سووځي بیا راسي دلته ګوګل خلاص کړئ کوم څوم دوستانو ګوګل خلاص کړئ بیا په سر کې پروفایل پکچر د پر دې باندې کلیک کړئ پر دې کلیک کړئ دوستانو دلته به مکمل اکاونټونه تاسو راوړي تاسو لمخ خلاص کړئ کوم اکاونټ تاسو نوې جوړ کړی دا کوم یو خلاصوي نو پر هغه باندې کلیک کړئ ماسته دا اوس تاسو مخته کوم اکاونټ جوړ کړئ زه دا خلاصوم عابد خان 007 سٹار پر دې باندې بس ساده تاسو یو کلیک ولګوي او دغه بعد بیا دا لوډ سي تاسو اکاونټ په دلته خلاص سي نو دلته په ګوګل کې تاسو خلاص کړئ پلی سٹور کې خلاصيږي یوټیوب کې خلاصيږي نو دا اساس د جیمیل اکاونټ جوړ شو نو که چیرته تاسو نه جوړ کړئ تاسو په دې طریقه سره جوړوي سي او دا رقم لوګین کېدای سي په دې باندې نو دا دوستانو د جیمیل اکاونټ جوړیدل ډیر اسانه او ډیر په کم وخت سره موږ جوړ کړئ نو که چیرته تاسو جوړوي تاسو هم په ډیر کم وخت سره جوړوي سي دوستانو زه امید لرم چې ویډیو به تاسو ډیر زیات خوښ شي او که چیرته ویډیو تاسو خوښ شي نو ویډیو لایک ول ما یې او سره زموږ د یوټیوب چینل پرسو روټ سم سبسکرایب کړئ دوستانو پر لایک او سبسکرایب باندې تاسو کوم خرچه نه راځي لیکن زموږ ډیر زیاته حوصله کیږي نو که چیرته دوستانو تاسو زموږ ویډیو د فیسبوک لار څخه کتل غواړئ نو تاسو زموږ د فیسبوک پیج پښتو روټ سم لایک کړئ ولې زموږ دورې خپل ویډیو هم اپلوډ کوو د دې ویډیو متعلق یا د بل موضوع متعلق که چیرته تاسو سوال نو تاسو موږ په کمنټ سیکشن کې ضرور ویلای شئ موږ به دا جواب ان شاء الله درکوو تر بل ویډیو پرې ماته اجازه راکړئ الله حافظ